Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Fly's YouTube channel. Learn Python Pushto. Lesson number 8 panan mangwayu. Chunki chapter number 3 ki manga lesson number 7 value. Pai ki manga the F statement show rokodo pa F statement mani yadwa program na manga discuss kadu pai ki du mane chekama aga add in eveno. Chera da chekuli chera add in even number khodine. Next mang dagat luchi find largest numbers ini da yo program das jorulu chi pai ge manga largest numbers singa find out ko the Python ke. Next राजू मंगा यो simple होने program जोड़ो छे मंगा दा छे कुछेरा दा कम numbers या मंगा air numbers work चे दा leap ते कने दे leap year no gore next purpose is they write a program to check if an air is a leap year or not यो simple होने program जोड़ो छे दा चे कम मंगा दिल दके ini shuru ke मंगा दा air o wari هغه بیا دا چې چې دا ایر چې کوم دی لیپ ایر دی کنه نو تاسو ته پته لګي هر لیپ ایر چې کوم دی یعنی فورث نمبر یعنی په هر کلندر ایر کې یعنی سلورم کال چې کوم دی هغه لیپ ایر راځي ٹھیک تا او په دې کې ډے چې کوم دی 366 وی بجای د 365 ځکه د کې فبرवरी چې کوم دی 29 وی کلیر دا نو هغه د فار سمپل دی چې ایر یو ویریبل هغه څه دی ایر انټیجر هغه څه دی انپوټ په انپوټ کې موږ مطلب دا چې ایر ورکو بیا هم دغه انټیجر بسو کې یعنی دا کم انټیجر ویلیو چې موږ په ایر کې ورکړه دا به ډیوایډ بای 4 شي چې ریمایندر یې 0 یا دغه ایر چې کم دی ډیوایډ کېده یعنی اینڈ اور دغه ایر چې کم دی ډیوایډ کېده په سبانه په 100 باندې خو چې ریمایندر یې 0 نو یادو ساته لکه دې زه پورې تاسو دا یو فنکشن شو صحیح شو نو د دې حساب اسی کفرس کدا ټرو وی نو هو ټیک تک دا ټرو وی دا فالس نو کنډیشن بس وی ټرو وی ځکه منس کې پکې ار یوز شوی دی کنه ار یو لوجیکل اپریټر د دل یوز شوی دی په اف کې او دا شان اینڈ منګ یوز کړي چې دا ونه تاسو د یوز نه خبر چې دا څنګه یوز کړي او دا شان کدا ایر ډیوایډ شي په 400 باندې دا غي انسر چې ګمدي 0 مطلب ریمایندر 0 نو دغه بل لیپ ایئر وی اذروایز کدا سینې نو موږ تبسي لیپ ایئر بني بل فارنهایت نه موږ تل یوسه تا سیریسس تا چیرې په دې کې د دې کنورژن د ټمپریچر به ورکو سې شو دا فلوټ دلته ډیټا ټایپ ډیسکس کیږي فلوټ نو انپوټ کې موږ ټمپریچر وغواړي سې شو که ټمپریچر چرته موږ کم یا برابر د دې ورکړي نو موږ ته به یو ایرر راشي نی -273 نه کومه فرض کړ دې نه موږ کم لاړ شو کنه نو هغه موږ ته یو ایرر راکی او الف تاسو ما پرونم یوز کړو چې الف एक्चुअली कंडीशन बार बार रिपीट करो द पारा मंग इस्तेमालो एलिफ का टेम्परेचर ज्यादा हुई या बराबर हुई द 1000 नो मात सोरा का तब मात देखे एरर का चेरा दा वैल्यू चेक मादा अद 1000 न चूंकि ग्रेटर दिन ना नो टेम्परेचर द 1000 ना ग्रेटर दिन निवी नो एरर बराशी ऑयल्स का दासी नो बियाबा टेम्परेचर -32 मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइड बाय 9 द यो फंक्शन दे नो दा फारेनहाइट न ब कन्वर्ट शी یعنی ټمپریچر بل سیلیس نه کنورټ شي فارنهایت ته او په دې کې به موږ ته د فارنهایت او د دغه چې کم سنټیګریډ ویلیو آنسر راځي به راشي نو پریکټیکل دا پروګرام ګورو دا آسان دي راځي پریکټیکلی وګوره اچھا ډومنه پروګرام چې کوم هغه د لیپ ایئر نو لیپ ایئر باندې یو کوډ غونډه پروګرام جوړو مونږه ایئر مونږ ویریبل واغه سې شو از انټیجر او دا مو واغه ست انپوټ کې او لکه مولیکل چې انټر air double dot equal بیا دینا پس f کا air ماډول یا پرسن اپریټر موږ لګو ډیوایډ بای 4 شي او ریمایندر یې سی 0 وی اینڈ دا اینڈ اصل کې موږ سره لوجیکل اپریټر دی تاسو ګره کلر ایم چینج شو یا دا ایر چې کوم مونږه ویریبل اغسته دی دا مونږ مطلب دا په 100 باندې ډیوایډ شي او د ریمایندر سی وی ناٹ ایکوال ټو 0 وی نو 100 ناٹ ایکوال ټو 0 آر نو آر ځان له لوجیکل اپریټر دی تاسو ګوره کلر چینج شو ایر بیا دوباره موږ ویریبل ریکال ک پرسن ساين مو لګو 400 باندې موږ ډیوایډ ک سې شو او د ریمایندر 0 وی نو ډبل ډاټ پتا سو لګاوي دلته لاست کې ها نو ما د سب پرنٹ کا ماتا the air is leap year یا just to like a leap year ٹھیک شو اور کدا سینی else
نو print the air is not leap air. صحیح ده. دا پروګرام موږ رن کوو. رن سمپل رن باندې موږ کلیک کړو. دا پروګرام دوباره رن کوم چې ایرر ای بیا به پته لګي. ښه نو زه ول ایرر ورکوم فار ایگزامپل 2024 تاسو وګورئ لیپ ایئر راغی انسر کنه. بیا دوباره زه فرض کور کوم 2026 نو د ایئر از نت لیپ ایئر. بیا زه ورکوم فرض کا 2028 تاسو کې لیپ ایئر. تاسو څنګه مو چې هر 4 سال بعد یعنی سلورم کال په کلندر کې دا د لیپ ایئر کنسیډر کیږي او دا راځي. نو دا سمپل غونډه پروګرام لیپ ایئر باندې چې دا څنګه کیږي. نیکسٹ پروګرام تاسو دا سکارو کې په دې ویډیو کې تاسو لږ شان اسایمنټ هم در کوم چې تاسو هغه وخت سره په خپل باندې کوي نو بهتره وي. ٹھیک ده. نو زه دا اسایمنټ در کوم چې کوم دا فارنهایټ والا پروګرام دی دا به تاسو دا سکارو کې چې دې د یو پکچر واخلې 12 نمبر پروګرام نه. صحیح ده. او تاسو دا په خپل باندې هغه رائټ کې په خپل پہچام آئی ڈی کې او بیا رن کې. صحیح ده. ان شاء الله نیکسٹ اور پسې بیا نور پروګرامونه مونږ کوو.